اوس موږ راځو پته ان پک ټپلس باندې ډیبو ان پکینګ او ټیبلز او وین ا کریټ ټپل فور وی نارملی اساین ویلیو ټو اٹ دیس د کال پکینګ ټپل اوس راځو فور ایگزامپل موږ سره یو لیست ده فروټس ده موږ سره سویده تا به ګور شي زه یو لیست جوړوم اپل دا موږ سره دهیم کې موږ سره شو دا موږ سره یو لیست کریکټ شو او موږ څنګه کولی شو چې یو ویلو څنګه کې پیکینګ کړو صحیح ده نو اوس راځو ان چینجبل ویلو څنګه اٹ کوو دلته موږ سره یو لیست جوړ شو نو اوس زه راځم فور ایگزامپل ورته موږ سره چې ده گرین ده موږ سره او بل موږ سره چې ده ویلو ده نو اوس راځو موږ چې د ای سټری چې موږ یوز کوو فور ایگزامپل دلته راځو موږ زه یو لیست جوړوم اوس موږ سره یو پل موږ سره لیست جوړوم Thank you.